یوه تور سرې پیغله به دغه توره شوه چې یوه ورځ غرمه کې تله د روټۍ پخلي له د یو هلک خوښه شوه چې دا یې نه پیژنې دې له یې نوم نه ورځي نه یې لیدلی مخکې ورته یې دا وویې چې یا غنم رنګې جینۍ د ګل په رنګې جینۍ یا ښکلې دنګې جینۍ ډېره مې خوښه یې ته لا چې لونګې جینۍ که چېرې ستا رضا وي چې مور در ولېږمه دا خپه نیولې جینۍ ولاړه غلې جینۍ یو تربور ولیدله ملک د پښتو دی اخر هلک خو وتښتېدو کلي کې شور جوړ شو دې نه پیغور جوړ شو جرګه پې کېناستله دواړه د مرګ قابل دي هلک د ملک ورک شو جینۍ سپین سرې شوه خو نه یې توبه قبلیږي نه یې ازار قبلیږي نه څوک خبره اوري نه رشتې له راځي بس به دې تمه ناست دی چې دا هلک به وجني او بیا زما نمبر دی او بیا زما نمبر دی هلته په اور کې ومو دلته تا وې مرازنو بس د خاونده په کور مې روره خودکشي وکړله